کله کله فریاد کله هسې دیوانه کله ستا د غاړې هار کله هغه میخانه کله جرم او سودا کله سر په سجده کله جرم او سودا کله سر په سجده کله جوړ کمه جومات کله شال دانوانه کله زه شم لیونی کله وخاندي مولا کله زه شم لیونی کله وخاندي مولا ځکه نشته دی کونترې د جومات په مناره او یو دو شعرونه دي چې انتقام خو به زړګیه لا بیا اخلم انتقام خو به زړګیه لا بیا اخلم ما تندي له څو لمحې په دعا اخلم زه یو داسې لیونتوب ته رسېدلی زه یو داسې لیونتوب ته رسېدلی خورم د ځان غوښې او خوند ترېنه ستا اخلم او څه تبجن غوندې آهونه له سینې ځي څه تبجن غوندې آهونه له سینې ځي دا سندرې دي که ساندې مې د خولې ځي څه تبجن غوندې آهونه له سینې ځي دا سندرې دي که ساندې مې د خولې ځي ستا د زلفو بوږنوونکې توره شپه کې ستا د زلفو بوږنوونکې توره شپه کې یو وګړی په طرف د میکدې ځي او یو نظم یم شوم ترنم نور خو ویللی دی چې دغه پورې غر ته خیجم دغه پورې غر مې خوښ دی دی کې اوس یو نیاز بینا دی کې اوس یو مهینا خو د ژوند په دې ډراما کې بس د دې دومره کردار دی چې سحر وخت را پاسې د ګودر نه منګې ډک کړي خپل کاله پورې راوړي یو ورخاړې پې اوبه کې د ژوند تنده پې سړکې ستړي ستړي کټله راشي خو چې ستړي شي ستومانه آئینه په لاس کې واخلې خپل زلفې راخورې کې خپل زلفې راخورې کې خپل زړګی چورې چورې کې آئینه کې دا نه ښکارې آئینه په دې کې ښکارې آئینه تې نه تمبېږي په زرګونو آئینې شي دغه خپل ماضي ته بوځي دغه خپل سپرلي ته بوځي ګیر چاپېره سره ګلونه د مرغو د اوازونه په دې ښکلي شان ماحول کې یو نیازبین یې تر نظر شي یو نیازبین یې تر نظر شي دا ورغاړه ورغوټی شي د ژوند لاړه یې پردی شي د ژوند لاړه یې پردی شي بې تپوسه را روان شي بې پوښتنه تیږه کېږدي چې زه بیا به خیر دې راشو د ژوندون له به ادا شو خو دا ښکلي دا ښاغلي دوی د خپل زړګي منلي خو په دې چېرته پوهېږي چې د ژوند په دې ډراما کې بس د دې دومره کردار دی چې سحر وختي به پاسي د ګودر نه منګې ډک کړې خپل کاله پورې بې راوړې یو ورخاړې به اوبه کې د ژوند تنده به سړکې